درنو لیدونکو سلام، ستړي مشي وخت مو په خیر. پام وکړئ د نن شپې خبرې ټولګي ته. په سر کې تازه او د خوښۍ خبر دا دی چې د افغانستان د اوبو د چارو د تنظیم ملي اداره وایي په نیمروز ولایت کې د کمال خان بند کې د اوبو ذخیره کولو بهیر پیل شوی دی. کمال خان اوبو بند چې د نیمروز ولایت په چاربرچک ولسوالۍ کې موقعیت لري، په 1945 کال کې د جوړولو کار پیل شوی، خو د ناامنیو او ځینو نورو لاملونو او سیاسي تحولاتو له امله یې د جوړولو کارونه ځنډیدلي دي. دغه بند ګاونډي هیواد ایران ته د هلمند سیند پر بهیدونکو اوبو جوړ شوی. د افغانستان د اوبو د چارو د تنظیم ملي ادارې د معلوماتو په اساس ولسمشر غني هم په یاد بند کې د اوبو پر ذخیره کولو خوښي ښودلې ده. د یاد ادارې په اعلامیه کې د ولسمشر غني له قوله راغلي: نن ډیر خوښ یم، نن مې د کمال خان بند مستې څپې ولیدې. د افغانستان 200 کلنه د زړه هیله پوره شوه. د ولسمشر لومړی مرستیال امرالله سالی وایي د ملي دسترخوان پروګرام له مخې باید هرې کورنۍ ته $50 مرسته ورسیږي، خو طالبان او دوی پورې اړوند غله له دې مرستو د $15 باج غوښتنه کوي. ښاغلي سالی ویلي چې نن سهار یې ولسمشر غني او د بشري مرستو په برخه کې د اروپایي ټولنې استازو سره کتلي او د طالبانو تر واک لاندې سیمو کې خلکو ته د مرستو رسیدو په تړاو یې ورسره خبرې کړي دي. په تاشکند کې د مزار کابل پېښور د ریل پټلۍ د جوړولو د لارې نقشه لاسلیک شوه. د افغانستان بهرنیو چارو وزارت وایي چې له دې لارې به افغانستان د منځنۍ آسیا سربیره سویلي آسیا سره ونښلول شي. دغه پروژه پرون په تاشکند کې د امریکا د سفیر او د نړیوالو ادارو د یو شمېر استازو په حضور کې د افغانستان، پاکستان او ازبکستان ترمنځ لاسلیک شوه. چارواکو ویلي په ټول هیواد کې د دغه شان پټلیو د جوړولو هڅې پیل شوي. د اقتصادي چارو شنونکي وایي د اوسپنې د پټلیو پراختیا به منځنۍ آسیا له پاکستان سره وتړي او له دې لارې به افغانستان ډیره ګټه وکړي. یوې پاکستانی رسنۍ د نیشن لیکلي افغانستان ته د پاکستانی توکو صادرات د تیر کال لومړۍ نیمایي په پرتله 18.1% کم شوي دي. دغې رسنۍ ویلي پاکستان افغانستان ته د 2020 او 2021 کال کې له جولای څخه تر دسمبر میاشت پورې د $450 میلیون په ارزښت توکي صادر کړي، خو تیر کال همدا موده کې آن $543 میلیون په ارزښت صادرات کړي وو، چې 18.1% کموالی ښایي. د ملي دفاع وزارت وایي افغان ځواکونو په کندهار کې د عملیاتو پر مهال د طالبانو درې نښان ویشتونکي وژلي دي. له دفاع وزارت څخه په خپرې شوې خبر پاڼه کې راغلي: تیره ورځ افغان پوځیانو د هوایی ځواک په ملاتړ د کندهار په ارغنداب او خاکریز ولسوالیو کې د طالبانو پر وړاندې عملیات کړي، چې په پایله کې د درې نښان ویشتونکو په ګډون شپږ طالبان وژل شوي دي. سرچینې زیاتوي په دې نښتو کې د طالبانو یوه اندازه وسلې او مهمات هم له منځه وړل شوي دي، او د طالبانو لوري 10 ماینونه چې د ملکي خلکو او امنیتي ځواکونو د تګ راتګ په لارو کې ځای پر ځای شوي وو کشف او شنډ شوي دي. د کرنې وزارت د وروستیو معلوماتو له مخې د هیواد د زعفرانو یا سرو طلاو سږني حاصلات نږدې 20 تنو ته رسېدلي دي. د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت ویاند اکبر رستمي وایي د زعفرانو 479 کروندې جوړول، 868 زعفران کارو میرمنو ته روزنه ورکول، 1878 نارینه او زعفران کارانو ته روزنه ورکول، زعفران کارانو ته په کرونده کې د 40 روزنیزو برنامو ایجاد، د 9,000,000 افغانیو په لګښت د هرات په ولایت کې د زعفرانو د څیړنیز انسټیټیوټ ودانۍ جوړول، او د زعفرانو 1,500,000 کیلوګرام پیازو ویشل، په 1999 کال کې د زعفرانو د کرکیلې د پراختیا او دودولو په پار د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت کړنې دي. رستمي زیاتوي چې په 1999 کال کې په نږدې 9,900 هکټار ځمکه کې زعفران کرل شوي وو، چې له دې ډلې د هرات په ولایت کې 9,312 هکټار ځمکه کې زعفران کرل شوي وو، او په ټولیزه توګه د نورو ولایتونو په نږدې 1,500 هکټار ځمکه کې زعفران کرل شوي دي. اسرائیل ایران ته د نظامی برید ګواښ کړی. اسرائیل یو ځل بیا ایران ته د نظامی برید ګواښ کړی دی. یورو نیوز د اسرائیلي چارواکو له قوله ویلي چې امریکا به هیڅکله د ایران پر اټومي تاسیساتو برید ونه کړي، نو پر همدې بنسټ دوی مجبور دي چې دغه هیواد په سیمه کې له ترهګریزو کړنو او د اټومي وسلو له جوړولو را وګرځوي.
اسرائیلی چارواکو زیاته کړي چې کچیرته دوی بیخي یوازې هم پاتې شي نو په هیڅ صورت به ایران ته د اټومي وسلو جوړولو د دوام اجازه ورنه کړي. د یادونې ده چې ایران تازه ځینې توغندي ازمویلي دي چې دې چارې د امریکا په ګډون د یو شمېر نورو غربي هېوادونو غبرګونونه هم راپارولي دي. د امریکا دفاع وزارت ویلي چې نوی وزیر لوید ایسټن د لسګونو هغو کسانو د دندو د ځنډولو امر کړی دی چې ټرمپ د خپل واک په وروستیو شیبو کې په دغه وزارت کې په مهمو بستونو ګمارلي وه. د هیل نشرې د امریکا د دفاع وزارت د چارواکو له خولې ویلي چې ایسټن د لږ تر لږه 22 هغه کسانو دندې ځنډولي دي چې د ټرمپ له لورې په مهمو پوستونو ګمارل شوي وه. سرچینې د پینټاګون د چارواکو له خولې دغه راز ویلي ایسټن هڅه کوي پینټاګون د ټرمپ له ملګرو پاک کړي څو په راتلونکي کې دوی ته د سرخوږي سبب ونه ګرځي. د یادونې ده چې وړاندې تر دې داسې راپورونه ورکړل شوي وو چې د ټرمپ خواخوږه ډېره داسې معلومات د بایډن له ادارې پټ کړي دي چې د حکومت لپاره حیاتي ارزښت لري او د ټرمپ ملګرو دا کار د دې لپاره کړی چې د بایډن اداره په پریکړه کې له ستونزو سره مخ شي. کابل کې یو شمیر مدني فعالانو او خلکو د موقت حکومت په اړه د ولسي جرګې رئیس میر رحمان رحماني د څرګندونو په غبرګون او د جمهوریت په ملاتړ لاریون وکړ. دوی ټینګار کوي چې له موقت حکومت ترخې تجربې لري او دا ډول حکومت د هیچا په ګټه نه دی. دوی دغه راز وایي چې ولسي جرګه باید ژر تر ژره ملي بودیجه تایید کړي. د افغانستان بانک مسؤلین وایي د افغانۍ په نوو بانک نوټونو د افغانستان بانک سرپرست اجمل احمدي لاسلیک نه کوي او د بانک د پخواني سرپرست واحدالله نوشیر په لاسلیک چاپ کیږي. دغه بانک په خپل اعلامیه کې ویلي په پام کې و چې ښاغلی اجمل احمدي پولنډ ته د بانک نوټونو د چاپ له ساحې څخه د لیدنې لپاره سفر وکړي خو د غبرګونونو وروسته دا سفر هم لغوه شوی. د ولسی جرګې د بودیجوي کمیسیون غړي سید عظیم کبرزانی وایي په 1999 کال کې ټول ټال 40,000 کسانو د این ټی ای معاشونه اخیستي چې تر ټولو ډیر یې د عامه روغتیا وزارت کارکوونکي دي چې شمیر یې 11,303 کسانو ته رسیږي. د نوموړي په وینا د ټول ګټو وزارت سربیره یو شمیر وزارتونو کې آن موټر چلوونکي هم این ټی ای معاشونه اخلي په داسې حال کې چې این ټی ای معاشونه یوازې متخصصینو ته باید ورکړل شي. یونما وایي د افغانستان په زندانونو کې د زندانیانو د شکنجې په اړه اندېښمن دي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو استازولۍ یا یونما او په ژینو کې د ملګرو ملتونو د بشري حقونو د مرکزي دفتر لخوا د وروستۍ شکنجې رپورټ له مخې چې نن خپور شوی د افغانستان په توقیف ځایونو کې د بندیانو د شکنجې کچه لوړه ده او له توقف شوو کسانو سره د چلند حقونه په پراخه کچه له پامه غورځول شوي دي. قدرمنو کتونکو دا د دې محل مهم خبرونه تر نورو او بیا دا خبرونو چې حاضرېږم په پاک خدای مسپارم. د الله پامان.